الله الرحمن الرحيم لا يغرنك دوکدن کی تعالی تقلب الذين اوریدل دغه کسانو کفرو چې کفر کړه دے فی البلاد بخارونو کې متاع قلیل سکد لگا ثم مأواهم جهنم بیا زید دید جهنم وبئس المعاد او بد زید ګرځېدو دی بد بچونه ده لكن الذين لیکن هغه کسان اتقوا چې پرهیزګاري وکړه ربهم در خپل لهم دی لرا جنات باغونه دي تجري چې بهیږي با من تحت الانهار لاندې داغې نولې خالدین فیها همیشه به په دې کې نزلا من عند الله دا ملمستیا دا طرف دا اللہ نا وما عند الله واغا چی دی سر دا اللہ خیر للابرار بہتر دی دا پارد نیکانو وَإِنَّ مِنَ آلِ الْكِتَابِ او یقینا بعض دالی کتابنا لمن خامخا غسوک دی یؤمن باللہ چی ایمان روڑی پا اللہ وما انزل الیکم آغا چی نازل شوی تاستا وما انزل الیهم آغا چی نازل شوی دیتا خاشعین للہ یریدون کی دی دا اللہ نا لا یشترون ناخلی بی آیات اللہ پایاتنو دا اللہ سمنا قلیلا دنیا لگا اولائکا دغا کسان لهم دی لرا اجر مجر دی عند ربهم پنیز رب دی ان اللہ یقینا اللہ سریع الحساب زری حساب کو ان کے دے یا ایوہ الذین آمنوا و ایمان والو اسبرو کلک شید اللہ پا دین وصابرو او تعلیم دا صبر ورکی ورابطو او زورور شی پا دشمن باندے واتقوا اللہ یریگی دا اللہ نا لعلکم تفلحون دید پارا چتاسو کامیاب شئی